الحمد لله العزيز الغفار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد البررة الأخيار. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العلي العظيم. قدر مند او معزز ورونو، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مبارک ژوند سلسله مو را پیل کړې وه. خبره مو دې ځای ته را رسولې وه چې کفارو په مکه مکرمه کې دننه چې د پیغمبر علیه السلام مبارک ژوند او د صحابه ژوند تمام اسباب و وسائل یې په کار واچول تر څو پیغمبر علیه السلام په یو ډول نه یو ډول د دې دعوت او د دې دین څخه را وګرځي، مسلمانان را وګرځي. هغه که په ظلم باندې وي، هغه که په سپکو سپورو ویلو وي، هغه که د وطن څخه په شړلو وي، هغه که په بند وي، هغه که په مرګ وي، په هر قیامت چې وي، د دې هدف دا و چې پیغمبر علیه السلام او صحابه د دین او د دین د دعوت را وګرځي. تمام لاری چاری په کار واچول. مسلمان خو مسلمان وي. مسلمان هغه چاته ویل کیږي چې تر دین یوه لویشت، بلکې یوه سانتی، یوه خبره، یوه ثانیه هم نه زیادت په دین کې وکي نه کمشت. صحابه دا د استقامت او د ثبات غرونه وه. په تیرو جمعو کې ستاسو یاد دي انشاءالله څومره تکالیف پر دې صحابه و باندې د کفارو له لورې راله او څومره سختۍ یې ورباندې تیرې کړلې، خو بیا هم یو صحابي هم د دې نه وانهغوست. حتی دا د خولې اقرار یې لا ځینې وانهخیستی چې تش په خوله ووایي چې زه کافر یم. دومره کلک ودرېدل. دغه مهال د نبوت لسم کال سو چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مبارک ژوند پنځوسم کال سو. په دغه کال کې بیا د الله عز وجل د لورې څخه بل قسم ابتلاءات او امتحانونه پر پیغمبر علیه السلام راغلل. دومره تکالیف او ستونزې راغلل او دومره امتحانونه راغله چې د سیرت علماو و دغه کال ته عام الحزن ویلی دي، یعنی د غم کال. عام الحزن ځکه ورته ویل شوی دی چې د پیغمبر علیه السلام لپاره په ژوندانه کې د تکلیفونو ستونزو غمونو ټک کال. تر ټولو غټه صدمه چې مسلمانانو ته پیښه شوه هغه دا وه چې په دغه کال باندې د پیغمبر علیه السلام اکا ابو طالب وفات شو. ابو طالب لکه مخکې چې مو ویلي وه، که څه هم کافر و، مګر په خپل قوم کې مشهور سردار و، مشر و او پهلوان و. دا کفارو چې به هر څومره زړه وکړي، هر څومره دلاوري به یې وکړه، پر ده باندې نسوای راتللی. پر پیغمبر علیه السلام او پر صحابه و باندې ښکاره جنگ او ښکاره یرغل ځکه نسوای کولی چې د ده څخه بیرېدل. دا ابو طالب په دې کال ناجوړه او بیا وفات شو. کله چې ناجوړه شو، دغه مهال له کفارو یوه هڅه وکړه. هغه هڅه دا وه چې څو مشران لکه عتبه و شیبا، سفیان بن الحرب، ابو جهل بن هشام، ولید بن مغیره، امیه بن خلب، داسې څه کسان د دوی مشران و دا راغله او ابو طالب ته کښېنستل او ورته ویې ویله چې دا زموږ وروستۍ غوښتنه ده او دا زموږ وروستۍ یوه هیله و ارزو ده. تا ته مو یوه تمه ده. دا ځکه دا تمه او دا امید او دا زارۍ تا ته کوو چې که ته وفات شوې او بیا زموږ او د دې ستا د وراره محمد علیه السلام ترمنځ مقابله وه، ټول خلک به موږ ته دا وایي، موږ ته به پیغور راکړي، وایي دا خلک وګوره دا مشران. چې ابو طالب ژوندی و هېڅ یې نه سوای کولی. اوس چې ابو طالب وفات شو، نو اوس یې ښه لاس ور خلاص شو. پر مسلمانانو ظلم کی، د مسلمانانو پر پیغمبر ظلم کی، دا به موږ ته یو ډول پیغور وي، یو ډول کمزوري به زموږ وي. نو ځکه ته زموږ او ستا د وراره تر مابینځ یوه صلح راوه، موږ به هم څو وعدې ورسره وکړو، دی دې هم څو وعدې راسره وکړي، یوه خلاصه به مو اوسي د ټول عمر دپاره. ابو طالب دغه مهال د اتیاو کالو سپین زری و،
نا جوړو دا ځایونه وچکی دا نور خلک هم پرشوي دا نوی ځای شان اور کړی دی او به ور باندې کړی دی کاشي خوشتلندې دی دا طرف باندې شی واچي هغه طرف وسم فستا کدا شي څوک ډیر خوش کی یو مسله ور باندې اواره کی ابو طالب دا چاو کال عمر یو نا جوړ سو او دا درې کلنه محاصره چې پر مسلمانانو دی کوپارو لګولې و دی بیا بیخی غټم لا ور ماته کړو و دا د قریش بعض مشران چې د مسلمانانو په زد را پاسېدلی و هغو هم په خپلو منځو کې دا خبره کول چې دا خلک به بیا موږ ته پیغور راکوي چې وګوره و مسلمانانو ته یې څه نه سوای ویلی ښکاره یرغل یې نه سوای ورباندې کولی اوس چې ابو طالب مړ سو اوس نو ګرده په شخ لاس لاس باندې پر مسلمانانو ظلم کوي د مسلمانانو پر پیغمبر ظلم کوي خیر ابو طالب ته چې خبرې وکړلې ابو طالب خپل وراره راوغوښتی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم هغه ته یې وویل چې وراره دا خلک راغلي دي دا د دې قوم او د دې مکې د ښار اشراف دي مشران دي سرداران دي او ستا او د دې تر مابین هم د ډېره وخته شخړه را روانه ده دوی غواړي چې نوره دا شخړه خلاصه کړي دوی به څه وړاندیزونه تاسو ته وکړي تاسو ستا سره به څه وعدې وکړي تاسو هم څه وعدې ورسره وکړي پر هغه وعدو سره ودرېږي دا موضوع به د حل لپاره د ټول عمر لپاره خلاص بیا چې د قریشو څه مشرانو خبرې درلودلې هغه یې پیش کړلې وایه وروړې پیغمبر علیه السلام ورته وویل ول دا د دې غوښتنې چې دوی وکړلې په دې کې دوی خپله ګټه بولي خپل خیر ویني آیا زه تر دې زیات خیر دوی ته ونه شیم آیا دوی ته زه یوه لنډه کلمه ونه شیم چې د هغې په برکت د ټولو عربو باچهان دوی جوړ سي او تمام عجم دوی ته لاس پر نام او په سلامي سي یا ټول عجم دوی ته جزیه ورکړي روایت مختلف ابو جهل ورته وایي چې دا نو څنګه کلمه ده داسې یوه خبره نه لس خبرې خو ته موږ ته وکړه چې په یوه خبره یوه کلمه باندې موږ د ټولو عربو باچهان جوړیږو او تمام عجم و تر لاس لاندې خلک جوړیږي پیغمبر علیه السلام ورته وویل هغه دا کلمه ده لا اله الا الله دغه د توحید کلمه ووایه بس دا کلمه به تا د تمامو عربو باچهان جوړ کړي تاسې به د تمامو عربو باچهانو سرداران یاست او تمام عجم به مو تر لاس لاندې دی ورته وایي وایي د دې معنا خو دا ده چې زموږ دا خدایان دا ټول وغورځوو د دې ټولو خدایانو پر ځای یو خدای دا انتخاب کو پیغمبر علیه السلام ورته وایي وایي دا نه شي کېدلی دا کمزورې خبره دا لیرې خبره حاصل دا چې دا وروستۍ هڅه د دې چې وه چې غوښتل یې د ابو طالب په ژوند کې لا د مسلمانانو سره یو موافقې ته ورسېږي دا هڅې نتیجه ورنه کړه ځکه یې نتیجه ورنه کړه چې پیغمبر علیه السلام خو څه معاملات یې د دنیا نه کولې او څه مځکې خو یې نه نیولې نه څه باچهۍ نیولې بلکې د الله دین یې تر خلکو رسوي یوه جمله د الله خلاف د نه ویلی سوایي نه یوه خبره د الله بې حکمه د چا سره منلی او عملی کولی سوایي دا هر څه د الله د لورې څخه نو دا به عجیبه نه وي چې دا خلک د خدای عاجزه کړي او دا خلک د خپل قوت وشي نعوذ بالله نعوذ بالله خدای دې وبېري او خدای دې له دې سره صلح ته کښېني ته کله کېدلی شي پیغمبر علیه السلام سره خبرې اصلا د دې د الله سره صلح وه الله څه محتاج دی د داسې خلکو دا ټولې دنیا قوتونه چې سره یو ځای سي د الله عز وجل د یو قدرت زرې غوندې هم نه دي بلکې د الله عز وجل په میلیاردونو فیصلې چې کوي یوه فیصله هم دی نه وردولی سي نه تغییر پکښې راوستلی سي صلح خو د هغه چا سره کوي څوک چې د هغه د مقابلې وبېرېږي چې زه نو که مقابله کوم پکښې تاواني کېږم په دې صلحه کې مې خیر دی الله څه محتاج دی دې خلکو ته نو ځکه د دې خبرو نه نتیجه ورکول او نه یې فایده کول هر صورت د دې دغه هڅه ناکامه شوه څو ورځې وروسته ابو طالب وفات شو ابو طالب چې وفات شو نو کفارو ته ښه د ظلم او ستم دروازه خلاصه شوه داسې څوک نه و چې بیا دې د دوی په مقابل ودرېږي که څه هم په مسلمانانو کې هم قوت پیدا شوی و حضرت عمر رضی الله عنه د اسلام په مبارک دین مشرف شوی و او حضرت حمزه رضی الله عنه د اسلام په مبارک دین مشرف شوی و نور وتلي صحابه وه خو د ابو طالب دا په دې ټول قوم باندې یو ډول دبدبه درلودل مشر و سردار و یوه بله پیښه هم وشوه چې د پیغمبر علیه السلام بی بی حضرت خدیجه رضی الله عنها هغه هم وفات شوه د 15 کالو په عمر روایت مختلف دي یو روایت راځي چې د ابو طالب
تر مرگ ابو طالب د خدیجه رضی الله عنها تر مرگ درې ورځې مخکې وفات شو. بیا خدیجه رضی الله عنها وفات شو. خدیجه رضی الله عنها دا د پیغمبر علیه السلام مشره بیبی وه، او پیغمبر علیه السلام یې په صفت کې ډېرې خبرې کړې دي. دا د څلوېښتو کالو وه، پیغمبر علیه السلام د پنځه کالو چې نکاح ورسره وکړه. دا تر پیغمبر علیه السلام پنځلس کاله مشره وه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې په اړه باندې فرمایو روایت دی، وایي خدیجه رضی الله عنها دا یو ډېره نیکه ښځه وه. هغه مهال پر دې پر ما ایمان راوړي چې ټولو خلکو زه په ما کافران وه، پر ما ایمان نه راوړي. ټولو خلکو زما سه انکار کاوه، دې ایمان را باندې راوړي. هغه مهال چې ټولو خلکو زه دروغجن بلم، دې صادق بللم. هغه مهال چې ټولو خلکو زما څخه مال منع کړي، دې خپل ټول مال ماته قرباني کړي. او الله جل جلاله د دې سه ماته اولادونه راکړه چې د بلې میرمنې سه یې نه دي راکړي. دا یوه ډېره عجیبه ښځه وه. د پیغمبر علیه السلام سره ډېر محبت. د ټولو مسلمانانو لومړنۍ مور ده، ام المؤمنین خدیجه الکبرا رضی الله عنها. او د پیغمبر علیه السلام سره پر تمامو تنګسونو تنګسو باندې دا همکاره وه. تسلیت به پیغمبر علیه السلام ته ورکاوه. که څه مخکې دا موضوع تېره شوې ده چې دا ډېره مالداره وه، دا خپل ټول مالونه یې د پیغمبر علیه السلام په واک کې ورکړه. پیغمبر علیه السلام صدقه کړه. دا چې ژوندۍ وه پیغمبر علیه السلام د بلې میرمنې سره نکاح نه ده کړی، پنځه ویشت کاله یې د پیغمبر علیه السلام سره تیر کړ. د دې تر وفات وروسته دا د بیبیانو سره په نکاح کولو کې د روایاتو ډېر اختلاف دی. یو روایت دا دی چې په دغه کال چې دا وفات شو، بیا پیغمبر علیه السلام د سودې رضی الله عنها سره نکاح کړې ده چې دا حبشې ته مهاجره شوې وه. بل روایت دا دی چې نه، د عایشې بیبی رضی الله عنها نکاح تر دې مخکې وه. په هر صورت کله چې د بدر غزا وسوه، د بدر په غزا کې ډېر کسان اسیران سو، اویا کسه کافران د مسلمانانو په لاس بندیان ورغله. په دې اویاو کسانو کې یو د پیغمبر علیه السلام زوم د زینب رضی الله عنها خاوند، دا هم اسیر ونیول شو. نو بیا د هغه بندیانو سره صحابه و معامله وکړه. دا چې ځینې یې د هغسې آزاد کړل، د ځینو څخه یې فدیه واخیستل، او ځینې یې بیا په دې مکلف کړل چې د مسلمانانو ماشومانو ته درس ووایي. خو فیصله پر دا وسوه چې دوی آزاد کړي پر دا ترتیب باندې. نو په هغه کسانو کې چې په فدیه باندې آزادېدل، په هغو کې یو د پیغمبر علیه السلام زوم. نو د پیغمبر علیه السلام لور زینب رضی الله عنها د خپل خاوند فدیه را استولې وه. په هغه کې یو خپل عمل را استولې وه، او دا هغه عمل و چې خدیجه رضی الله عنها خپل لور زینب ته ورکړی وه. نو هغه روایت راځي، وایي پیغمبر علیه السلام ته چې فدیه راتللې، د اسلام په دین کې خو دا نسته چې دا د پیغمبر قریب دی او دا پردی دی، دا جنو آزاد شي دا جنو آزادي. د پیغمبر علیه السلام اکا عباس رضی الله عنه هم راغلی و، دغه سم فدیه واخیستل شوه. دغه سې نه دی آزاد نه دی پرېښودل شوی، د پیغمبر علیه السلام د زوم څخه هم فدیه واخیستل. نو وایي پیغمبر علیه السلام چې وایي دا عمل ولیدې ویې پیژندې. نو وایي تر سترګو مبارکې اوښکې راغلې، دا یې وپیژندې چې دا د خدیجې رضی الله عنها عمل دی، او خپلې لور ته یې ورکړی و. نو بیا یې دا خپل زوم په دې بدله کې آزاد کړي چې ته به زما لور ماته راولې. نو دا چې پیغمبر علیه السلام د دې سره دومره محبت و، او دا دومره یوه باهمته ښځه وه، د دې په وفات باندې هم پیغمبر علیه السلام ته ډېر لوی غم پیښ شو. پیغمبر علیه السلام په دغه وخت کې یوه بله لاره انتخاب کړل. هغه دا چې یو دوه مشهور قومونه وه په طائف کې. طائف د مکې مکرمې څخه څه د پاسه سل کیلومتره لرې دي. دا دوه مشهور قومونه وه، ډېر سرمایه داره قومونه وه، او غټ غټ سرداران یې درلوده، او په جنګونو کې هم ډېر مشهور وه. پیغمبر علیه السلام فکر وکړي چې دې قوم ته ولاړ شي، او د دې قوم سردارانو ته دعوت وکړي. که چیرې په دې قومو کې ځینې قومونه د اسلام مبارک دین ته راشي، الله جل جلاله به د دغه قومونو په برکت اسلام او مسلمانانو ته وده او ترقي ورکړي. د کفارو د ظلمونو د وحشتونو څخه به الله جل جلاله خلاص. هغه و چې پیغمبر علیه السلام سفر پیل د مکې مکرمې څخه روان شو طائف. کله چې طائف ته ورسېدې، د طائف دریم سرداران او مشران یې پیدا کړل. هغو ته یې دا خبره وکړل چې تاسو په دې پوه یاست چې تاسو دا ژوند کوئ
پجیشمن کی چمری بد بد کارو نستاس عادت جوڑ سیوی دی او چمری شش کارو نستاس سکا پات دی ستاس سکا خپل حقیقی رابو رک دی حقیقی خدای دا سکا ورک تاسو وګورئ ستاسو په ټولنه کې پر مظلومانو ظلمونه دي او پر ښځو ماشومانو ظلم دي پر مسافرو ظلم دي پر حیوانانو ظلم دي حق حقدار ته نه رسیږي او څه ناروا او بدکارونه چې دي هغه ټول تاسو کوي قتل کوي نه حق تاسو غلا کوي غیبت کوي غصب کوي دوکه کوي زنا کوي وینې تویوي نه حق خلق اسیرانو بندیان ګرځوي دا ټول بدکارونه دي او نه کارونه چې د خپل رب عبادت دی او نه کارونه چې صلی رحمی ده نه کارونه چې رشا ویل دی غلا نه کول دی احسان کول دی ښه اخلاق دی د مور و پلار احترام دی پر ماشومانو شفقت دی پر د مشرانو احترام دی او پر ښځو چې ناتوانه دی پر هغو ترحم و شفقت دی دا کارونه مو پرېښي دي تاسو په بدو کارونو گرفتار یاست او د نیکو کارونو څخه لرې یاست آیا تاسو نه غواړئ چې تاسو خپل رب وپیژنئ آیا تاسو نه غواړئ چې تاسو نیکان خلک جوړ سي دې کارونه ترسره کړئ آیا تاسو نه غواړئ چې تاسو د بدو کارونو څخه لرې شئ او تاسو خبر اوسئ انسانان په ډېر جهالت او کفر او دلالت کې دي د ژوند څخه تنګ راغلي دي په زندان کې دي زه الله جل جلاله تاسو ته پیغمبر را لېږلم د الله پیغام تاسو ته راوړم د الله عزوجل چې څه احکام دي الله چې څه حکم په دې مځکه کې نافذول غواړي الله جل جلاله چې کوم کارونه ستاسې د خوښۍ ستاسې دپاره خوښ بولي او په کومو کارو کې چې ستاسې ګټه ده هغه زه تاسې ته د الله د لورې راوړم او کوم کارونه چې د الله ستاسې دپاره ناخوښه دي یا ستاسې پکښې نقصان دي هغه کارونه زه تاسې ته راوړم تاسې زما خبرې ومنئ او پر ما ایمان راوړئ دا درې مشران دا یو ورته وایي وایي بس ته پیغمبر شه دا سرداران چې په مکه مکرمه کې وایي دلته په طایف کې دي یا په نږدې شاوخوا کې دي هغه یو پیغمبر نو سو ته پیغمبر شوې دا دوهم سردار ورته ویل چې ښه نور په ټولو مځکو کې سړی نو یوازې ته پیغمبر شوې او ادریم ورته وویل چې ګوره زه ستا سره خبرې کول نه غواړم یا خو به ته رښتیا پیغمبر یې نو که رښتیا پیغمبر یې زه خو پر تا ایمان نه راوړم نو د رښتیا پیغمبر خبرې درواغ بلل دا هم ګناه ده او که درواغ وایه پیغمبر نه ده درواغجن سره مزه خبرې نه کوو که رښتیا پیغمبر یې نو د پیغمبر خبرې درواغ ګڼل ګناه ده نه غواړم خبرې د سره وکړم که درواغجن یې ده درواغجن سره خبرې نه غواړم ځه چې تک به زموږ د وشاره وځه او آینده به نورې دا خبرې دلته نه کوي په عربو کې یو دود و هغه دود دا و چې دوی ته به یو میلمه رالی چې هر څومره ظالم به و دوی ته به یې پناه راوړه دي د هغه میلمه پالنه کول ډېر درسونه وړاندې مو دا خبره وکړله چې د قریشو په عاداتو کې یو عادت دا و چې میلمه پاله وه حتی چې میلمه به ورته رالی چې په ټوله استي به یې یوه غوښه درلوده هغه مې ورته حلالول او بل دا چې قاصد به ورته رالی یا سفیر به ورته رالی قاصد او سفیر ته دی هیڅ نه ویل قاصد او سفیر دا په تمامو ادیانو کې آزاد دي مسلمانانو ته چې قاصد یا سفیر راشي چې هر څومره بدبخته کافر یې مسلمانانو ته یې وژل نه دي روان د مسلمانانو په موافقه راغلی یا په موافقه نه راغلی یو پیغام یې راوړی پارو د پاسه وژل یې نه دي روان او د نورو ادیانو هم هغه که شرکیه ادیان و د تاریخ څخه په تمام ادیانو کې داسې و چې چا به پیغام راوړی و د مقابل لوري څخه هغه ته قاصد ویل کېدل یا سفیر ویل کېدل دا آزاد خو دې بدبخت قوم دې د طائف خلقو هغه خپل پخوانی دود و دستور هغه تر پښو لاندې کړي میلمه پالنه یې هم تر پښو لاندې کړه دا چې یو قاصد راغلی دی یو سفیر راغلی دی دا قانون یې هم تر پښو لاندې کړي یو حیواني مخ یې پر خپل مخ کښېښودی نه یې پیغمبر علیه السلام ته مناسب الفاظ وویل نه یې میلمستیا ورکړه نه یې خوراک چشاک ورکړي بلکې سپکې سپورې یې شروع کړلې د ټول کلي ماشومانو ته یې حکم وکړي چې ورسې پیغمبر علیه السلام په ډبر وولي او د کلي سپي یې پسې حواله کړل حیوانان چې دي هغه د الله د حکم تابع دي انسان کې الله جل جلاله درې طبعي او فطرتي شیان ایښي دي د غضب ماده ده د شهوت ماده ده د معقولیت ماده ده د عقل ماده ده انسان که د دې عقل په ماده باندې خپل شهوت او غضب کنټرول کړي د ده مرتبه تر ټولو مخلوقاتو لوړه ده حتی تر ملائکې هم لوړه ده ځکه په ملائکې کې د شهوت او د غضب قوه نشته یوازې د اطاعت او د عقل ماده ده او که چیرې انسان
دا د غضب ماده دونه غشتل اسوه شهوت او عقل ادواړه کمزوري کړه، یا شهوت دومره راپورته سو چې عقل او غضب ادواړه کنټرول کړه، هغه محکوم کړل. بیا انسان تر حیوان هم بدتر دی، ځکه حیوان په طبعي شکل د الله د حکم تابع وي، په طبعي او فطرتي شکل باندې دا تمام جمادات او نباتات چې الله څنګه پیدا کړي دي دا هغه څخه یوه ذره نافرماني نه کوي، خو انسان د عقل سره بیا هم د الله نافرماني کوي. سپیان چې حواله کړل، سپیان چې ورغله بېرته شاته راغلل، یوه سپی هم پر پیغمبر علیه السلام حمله ونه کړل، د الله پیغمبر او ماشومان خو د انسانانو له جنس څخه وه، هغو پیغمبر علیه السلام په ډګرو وویشت، دومره یې په ډبرو وویشتی چې د پیغمبر علیه السلام د مبارک بدن څخه وینې توی سوې، بدن یې ټوک ټوک سو زخمی سو، او دغه وینې یې پر بدن وبهیدلې، حتی د ده پایزار یا چمپلان یا د پښو د پښو کېدو چې کوم شی و هغه بوټونه په هغه کې یې وینې وبهیدلې. په ډېر تکلیف پیغمبر علیه السلام ځان خلاص کړي، ډېر یو ځای کښېناستې، هلته یې دعا وکړه، اوږده دعا یې وکړله. الله جل جلاله چې یو څوک پیغمبر پیدا کوي په هغه کې د عمر قوت هم پیدا کوي، په هغه کې عمر همت هم پیدا کوي، عمر استقامت و حلم هم پکې پیدا کوي. دا د ملحدینو خبره ده وایي چې الله جل جلاله محمد صلی الله علیه وسلم پیغمبر کاوی، نو ولې زه نه پیغمبر کولم، ولې پلانکی نه پیغمبر؟ نو دا الله جل جلاله مخلوق دی، الله ټول انسانان پیدا کړي دي، او الله جل جلاله په استعدادو باندې هم ښه عالم دی چې په دې کس کې استعداد شته او په دې کې نشته. او که چیرې عادي انسان پیغمبر سي، سبحان الله، خو دنیا به ورانه کړي. د پیغمبر دعا الله نه ردی، د پیغمبر علیه السلام سره د هر پیغمبر سره د الله د لوري یو پټ قوت وي. دا د دنیا مشهور قوتونه چې اوس په مځکه کې دي، هغوی چې یو قاصد واستي، نو د خپل قاصد لپاره د ده د حفاظت ځینې مشورې لري، او بیا یې تلیفون ورکړي که ناګهانه تا ته داسې مشکل پیښ سي، فوراً به تا ته قوت حاضریږي، تیاری به درځي، ځواکونه به درځي. نو د الله جل جلاله استاد د دې سره هم د الله قوت و. الله جل جلاله دې ته اړتیا نه درلودله چې پیغمبر علیه السلام غږ وکړي یا تلیفون وکړي چې ماته قوت راواسو، الله علم ورباندې درلود. پیغمبر علیه السلام چې دلته کښېناستې، ډېره عجیبه دعا یې وکړه، هېڅ شرایع دې خلکو ته نه ده کړی. الله ته یې زارۍ وکړې چې یا الله، تا چې کوم مسؤلیت ماته راکړی دی، په دې مسؤلیت کې مې کامیابه کې، الله زه شکایت تا ته کوم، د دوی څه شکایت نه کوم، او دوی ته شراوې نه کوم، دوی ته الله هدایت وکړي. اوږده دعا یې وکړل، الله جل جلاله درې ملایکې ورته راواستولې. دا یوې ملایکې او پیغمبر علیه السلام ته وویل، وایي چې زه الله جل جلاله د دې مځکې متصرفه ملایکه پیدا کړې یم، ته ماته حکم وکړه، زه لکه د لوط علیه السلام قوم ځکه به چپه ورباندې واړوم. ابلی ملایکې ورته وویل، ول زه الله جل جلاله د غرونو او د ډبرو متصرفه پیدا کړې یم، ته ماته حکم وکړه، پر دې به زه غر راپورته کړم. ابلی ملایکې ورته وویل، ته ماته حکم وکړه، زه پر دې ډبرې وورم. پیغمبر علیه السلام ورته وویل، زه د دې هلاکت نه غواړم، زه خو الله جل جلاله رحمت د دې قوم دپاره رالېږلی یم. وما ارسلناک الا رحمة للعالمین، یو څوک چې رحمت وي نو هغه خو دوی ته عذاب نه راولي. نو زه چې دا دعا وکړمه، دا شرا وکړمه، یا تا ته حکم وکړم، ته مځکه چپه ورباندې واړه، نو دوی خو د هغسې ګمراهان هلاک سوه، نور ګمراهان چې ولاړه د دنیا ژوند اعتبار سو، او آخرت کې به هم ابدي دوزخ د دوی ځای، تا خو عذاب سو. اللهم اهدهم فانهم قوم لا يعلمون، یا الله دوی ته هدایت وکړي، دوی نه پوهیږي، که پوهېدلی دا کارونه یې نه کول. دا د پیغمبر علیه السلام عظمت، دا د پیغمبر علیه السلام حلم، دا د پیغمبر علیه السلام استقامت و. د دې ټولو تکالیفو غمونو سره بیا هم نور خپله ستړیا نه ده ښوولی چې زه د دې منصبه ستړی یم، او دې خلکو ته یې شرا نه ده کړې، او د دې خلکو بدې نه دي ویلي، او د دې پوره قوت سره بیا هم پر دې قوم باندې د عذاب حکم نه دی کړی چې ملایکو ته ووایي. نو دومره همت او دومره استقامت په پچا کې موجود وي. یو ملحد پښتنه راستوله وه، خپله ملحد نه وه راستوله، د یو بل مسلمان په واسطه باندې هغه مسلمان داسې پښتنه کړې ول، یو ملحد زموږ سره اعتراض پښتنه کړې ده، وایي که چیرې پیغمبر علیه السلام د ټول عالم لپاره رحمت وي، او د قرآن د ټول عالم لپاره هدایت وي، نو عرب خو په ټوله دنیا کې صرف 4% دي، نو بیا به دا قرآن په داسې ژبه نازل شوی وای چې ټول انسانان په پوهېدلی، ولې په عربي ژبه نازل شوی؟ اوس دا د دوی خبرې
دا چې دی کی دا د دې د پاره نه کی چې دی د حق تلف کی ځان ته معلومه کی که حقیقت ورته معلوم شونه بیا تسلیم سی بلکې د دې هدف فقط او فقط د مسلمانانو چوب کول او د عام ساده خلکو په ذهنو کې تشویش پیدا کول و خبره دای او دوهم دا چې د دې پښتنې اکثر وخت د معما په شکل وي معما یعنی فقط یو چاته مغالطه ورکول او حال دا چې د پیغمبر علیه السلام فعین چې الله جل جلاله کړی دی یا قرآن په عربي ژبه باندې نازل کړی دی د دې په اړه باندې موږ درې خبرې لرو اوله خبره دا لرو چې موږ خو الله ته تسلیم خلک مسلمانان تر ټولو اول انتخاب زموږ دا دی چې الله جل جلاله څه فیصله پکښې وکړه زموږ یقین دی چې په هغه کې حکمت شته او زموږ دا یقین دی چې په هغه کې زموږ ګټه ده او که ګټه پکښې وي که نه وي پکښې آمنا وسلمنا چې الله دا کار کړی دی زموږ قبول دی موږ ته تسلیم دی اول خو موږ مسلمانان دا خبره شو دوهمه خبره دا چې دا انتخاب چې په دې دنیا کې کیږي دا یو تصادفي وي یو عقلي وي تصادف دا دی چې کله الله جل جلاله یو شی پیدا کړي په یو ټولنه کې هغه د یو دلیل پر بنیاد نه وي تاسو داسې فرض کړئ چې ډېر پخوا د دې فلسفې مؤسسین یا د دې حکمتو مؤسسین د یونانو علما پیدا شوي دي ارسطو دی سقراط دی فیثاغورس دی افلاطون دی دا کسان اوس دا کسان چې الله جل جلاله د دنیا په یو کونج کې پیدا کړل څوک دا نسي ویلی چې دا سقراط ولې په عربي ژبه کې نه دی پیدا شوی چې په یوناني کې پیدا شوی تصادف یو شی رامنځته کیږي سړی دا نسي ویلی چې اسمانونه ولې اووه دي ولې نه دانې نه سړی دا نسي ویلی چې دا د انسان ګوتې ولې پنځه دي او سړی دا نسي ویلی چې د نړۍ د نفوسو شمېر ته فرض کړه څو میلیارده دی ته فرض کړه لس میلیارده دی دا ولې شل میلیارده نه دي احیانا دقیق شمېره ما نه ده ویلی اټکل مې وویل سړی دا نسي ویلی چې سړی په یو خونه کې اوسېږي او اتمن به دا خونه یا مربع شکل یا به مثلث شکل وي دا چې یو دود سوی دی یو شی عرف سوی دی دا تصادف دی او دوهم ډول شیان چې دي هغه پر معقولیت بنا وي پر معقولیت بنا دا چې یو څوک آبادي جوړوي دا مسجد چې موږ جوړ کړی دی تاسو وګورئ دا ارتفاع مو څلور متره کړی ده ولې مو څلور متره کړی ده دا مو د یو دلیل پر بنیاد کړی ده سل او زر تجربې انجینرانو کړي دي چې مسجد کې څونه عام خلک ډېر اوسېږي حد اقل باید څلور متره جګ وي ځکه دا تنفس د دې انسانانو دا خپله یو ډول حرارت زیږدوي او بیا هغه کیدلی شي یو وخت د ځینو ناروغیو یا د ډېرې ګرمۍ د هغه په وجه باندې ستونزې وزېږي حد اقل دومره رڼا باید ولري چې دا څومره دیوال دی ربع د دې باید دا انجینرانو د قانون مطابق باید رڼا ولري هوا ولري دا اوس موږ تصادف دا کار نه دی کړی دا مسجد چې جوړ شوی یي ولې دې خواته کړکۍ نور کول شوی دی ولې دې خواته دا هر یو د یو دلیل پر بنیاد باندې د یو ضرورت پر بنیاد باندې ورکول شوی دی عامې د اوسېدو خونې هغه بیا نه متره نه پټه یا درې متره لوړي دا ولې دا د یو دلیل پر بنیاد باندې په عام ډول باندې چې خلک تعمیرونه جوړوي موټر جوړوي دا کرده یو قانون لري یو دلیل لري دا هغه عقل پر بنیاد باندې دا کار کوي نو اوس چې د پیغمبر علیه السلام رسالت چې په عربو کې سوی دی یا قرآن په عربي ژبه نازل سوی دی دا که تصادف واخلی هم څوک دا نسي ویلی چې پیغمبر علیه السلام ولې عرب و د الله جل جلاله فیصله ده په عربو کې پیدا کی دا یو تصادف دی لکه په دنیا کې چې لمر یو راختلی دی سپوږمۍ یوه ده او ستوري شلو سلو زرو میلون دی دا یو تصادف دی په سلهاو په زرهاو داسې قیمت بها انسانان او قیمت بها شیان تصادف راغلي دي بلا دلیله که چیرې څوک تا تصادف نه بولي او اعتراض یې بولي نو بیا دا د نړۍ افلا په پروفیسران دا بیا ولي داسې سوي دي چې څوک په انګریزي ژبه کې پیدا دی یو په یوناني کې پیدا دی یو په عربي کې پیدا دی یو په فارسي کې پیدا دی جلال الدین بلخي دا په فارسي ژبه کې یو شاعر پیدا دی جا په تمامه دنیا انسانانو کې پیدا کی دا یو تصادف دی د دنیا د سترو مملکتو باندې جنگ دی یو داس موږ دی بل وای زموږ دی د افغانستان یو عالم دی زا امریکا دی د ټول قوت سره سره یو جلال الدین بلخي جوړ سید جمال الدین افغانی دا یو افغانی عالم دی زا د ټول دنیا د قوتو سره دی بیا یو سید جمال الدین افغانی جوړ ملا علی قاری دی د ټول دنیا د قوتونو سره ټکنالوژي جوړواله څه سړی نسی جوړواله او که افلاطون په یونان کې پیدا شوی دی ټول افغانان دی سره یو ځای سی یو افلاطون دی جوړ ته د الله فیصلې دی دا تصادف مسله او که د عقل پر بنیاد باندې راواخله پیغمبر علیه السلام چې د عربو په منځ کې پیدا شو په هغه زمانه کې د دنیا تر ټولو سترې امپراتوري د عربو وې هغه مهال تر ټولو شریف قوم عرب و هغه مهال تر ټولو بهادر قوم عرب و پا
په عربو کې بیا په ټول اقوامو کې وازنی قوم هغه قریش و چې په تمامو مملکتو کې دی آزاد و اچا څنه ورته ویل او په قریشو کې بیا تر ټولو شریف خاندان بنو هاشم و. نو آیا چې په هغه زمانه کې بهادر غشتلی قوم امپراتور قوم عربو او شریف قوم قریش و د اشراف و کورنۍ پکښې بني هاشم و آیا الله عز وجل د یو شریف کورنۍ سره د پیغمبر نه وای پیدا کړی یوازې او یوازې په یو فاسق قوم کې پیدا کړی وه فاسق کورنۍ دا خبره تر دې رایاده شوه چې پیغمبر علیه السلام چې دغه د طایف قصه زه باور دې وسه که ځینې اجزا زه نسم ویلی ځینې خبرې زه کوم ما پر نه راسي هغه یو قسم د ژړا کیفیت راته ودرېږي نسم تاسو نسم پوه کولی د پیغمبر علیه السلام په دا یوه قصه کې دومرې غټه داستان دی څومرې حلم دی څومرې استقامت دی او څومره همت دی څومره ستر انسان دی نو کده عقل پر بنیاد باندې سي الله جل جلاله یو داسې څوک پیغمبر کړی دی چې دومره ستر انسان په ټول بشریت کې نشته دا چې بیا ورسته څه پیښه شوې ده دلته بیا پیرانان داخلي دي هغه موضوع بیا ورسته ان شاء الله الله عز وجل موږ او تاسو ته ژوند راکړی وو په راتلونکو جمعو کې به یې بیان کړو رب عز وجل دې موږ او تاسو ته توفیق را نصیب کړي چې د پیغمبر علیه السلام په ژوند په حقیقي ډول ځان پوه کړو او یو پیغام ځینې واخلو تش د یو کیسې په ډول اورېدل نه او الله جل جلاله دې توفیق را نصیب کړي چې د تمام اقوال او افعال دا عملي کړي په خپل ژوندانه او د ژوند په هر اړخ کې عملي کړي وما توفیقنا الا بالله سبحانك اللهم اشهد ان لا اله الا انت استغفرك